ده موبيل ده كاميرا دي فرونت ولا كاميرا دي كنا دي استعمال متاسو نا كونغورا دي كده سي اسو ده سي زبردست كمال سيتنگونه دي دوستو كنا زمو تاسو تا ډيره ونا پیدا حاصله کی ګور اکثر تاسو لیدلې زمو د سکرین شټ خلون دا بټن او ته زورونه ورکوم کنا نو بیا اکثر کسان ولا دا بټن خوم خراب شي یا موبایل بندو دا بټن ته زور ورکوم بندوم کنا دا ټول هر یو شی تاسو دی کیمرې نه کوي شو دی کیمرې باندې تاسو داسې ګټه کې دا د سیر تاوړو دا به تاسو ته سکرین پکچر او باسي د سیر تاوړو دا به تاسو ته افکوانی ولا بټن رو باسي تاسو افکو کنا بیا تاسو ور بندا چې ګټه چې دا تاسو ته پلاش بلیږي ډیر زیات د کمال سیټینګونه دی دا به تاسو کوو څنګه زتا تاسو په دا ویډیو کې دا طریقہ وخایم که مو آی ډی مو فالو نه وکړي دا چې نوې ویډیو ګانو د پاره مو آی ډی ځانو سره فالو کو ګورو سکرین طرف ته تاسو تاسو ته طریقہ وخایم دا سیټینګ مو خپل په موبایل کې څنګه کوم خا جدی د پاره بلاټ شو تاسو ګوګل ته ګوګل کې بس سرچ کو کس په سکرین باندې لیدل شي پی کیس فار انډراید دا مو سرچ کو دا پیل والا ویب سایټ باندې به تاسو کلیک واخلو چې په دې مو کلیک واست دا بلګ لوډینګ وکړي دا کیسه آپشن به تاسو سره کولاو شي دی کې دا سرچ آپشن یې تا در کړی دی دا محصول نه نو کدی کې به تاسو ولیکو کیمرا ان او ټی سی ایچ دا سکرین باندې ته لیدل شي دا به تاسو ورکړي ولیکو بیا به تاسو سرچ کو دا پیل والا کس دغه کوم موبایل تصویر دی کنه د ګوتیولا د مسولین وکړو په دې باندې به تاسو کلیک واخلو زه کلیک واخلو د بیډ در کې پاس زرم نه دغه کاټ کو څو کله تاسو دا کاټ کو بیا به تاسو خیری ته لاړ شو دی کې به ډاونلوډ لیکلی په هغه کلیک کو 5 سیکنډ انتظار وکړو دا به ډاونلوډ کو کله ډاونلوډ کو دغه قسم به وي بیا به تاسو کو د لاندې تاسو ته یو آپشن یې درکړی دی څه کولاو کو ګیټ سټارټ په دې به تاسو کلیک واخلو دی کې به سیټینګ کوو په دې کلیک واخسته دا آپشن څه کوم دی دا به ورته تاسو آن کړو دا به زه اوس آن کړم بیا به تاسو کړو دا ایګري لیکلی دی دې باندې به تاسو کلیک واخلو بیا به دې کې لاندې دا تاسو ته لیکلی انسټال ایپس دا خیلی ته زه ورته سولین وکړم په دې باندې به تاسو کلیک واخلو دې کې دا یو آپشن دی دا به ورته تاسو کولاو کړو دا آفت دې باندې به تاسو کلیک کړو دا پهلا آپشن به ورته تاسو الاو کړو کله تاسو دا الاو کړو دا تاسو موبایل کې سیټینګ وشو کس دې کې بیا ته سټارټ لیکلی یا کنه په دې باندې به بیا تاسو څوک کلیک واخلو د مسولین وکړو ګوره دې کې تاسو ته کسې لیکلي دي که نه پاسه پهلا سر کې ته لیکلي تاسو ورباندې یو کلیک واخلو نو سکرین شاټ به واخلي یا ته بیا لانګ پریس واخلو که نه نو بیا به ته فلش لیټ څه کوم وي که نه ښه به درته بال کې بیا به تاسو کا د لاندې ته لیکلي رایټ سیف طرف ته څه ګوته تاسو کیمرې به نه یوسو نو تاسو ته به کیمره کولاو شي د بلې ته لیکله د بیا ور باندې تاسو لیفټ سیټ ته ګوته تیره کړو په کیمرې باندې نه تاسو ته پاور بټن څه کوم وي هغه به تاسو ته راواړي نو دا طریقه به درته مو وښیله امید لرم ویډیو به مو خوښه شوي د ملګرو سره یې شیر کړو ګوره دا زه اوس ټرای کوم د ما کیمره کړه وکړه ګوره دا بیا بل سیټ ته یوسم لیفټ سیټ ته پاور بټن راووته کس اوس دا وګورم ما باندې لانګ پریس وکړو فلش یې بال کړو اوس دا وګوره سکرین شاټ یې واخلم ته نو دا طریقہ ہو دوستو آسان طریقہ ہو ډیر زبردست ایپ دی خپل په موبایل کې ضروری انسٹال کو پکار به مراشی دلوې لا پامان